وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. اس اوم انعام په دی باندې ښکلي مزیدار اوریز دی چې کله لاړ میدانی تی کې دیرو یو میدان صحرا ټول بني اسرائیل کې دیرو ښکلي انعامات په دی شو ډیر د آرام زندگی. موسی علیه السلام په تعلیمات ورکول وحی به ورته بیانوله ورته د الله عبادتونه کوی هلکه دکانداري زمینداری خوراک سکا بیغمه شه دکانداری مکانداری مکوه با تیار خوراک بدل رازی سب رازی من او سلوه ترنجبی او رات کلی ملازان من بازی وی دا خریلی چکم ده دا من یو قسم ده دا دیر قیمتی شه ده او دیر طاقتور شه ده وی دو بازی وی چه نا دا دسی یو جاو لغن ده بوا پا دیوانو بانی بایو چور جاو لگه دره و دا سار پا تین که مزیدا سار ما خامدوی تا ملاوی دا او اغا با دوی خوڑل لکه دیو که تا اسکرم کروی خوب واندی مزیدار شیو اغا با دوی خوڑل دقا و تا دا حزمی دا پار دا خورا کور کور که دا او مرزان با تیار دوی ترات لگ او اغا بی خوڑل دا ای وخ بی خوڑل دا این عام پی اللہ و ذکر کری او دیتوی لیکی دی فوائدو هجرت بنی اسرائیل بنی اسرائیل د هجرت فائدې چې د الله لپاره هجرت کو نه الله ولې دا انعامات ورک وظللنا اوصور يقلمون عليكم الغمامه فتاسوا باندې وريز الله وريز مې دروانه سورې کړل غمام هغه وريز ته وي چې سپینې او یې هوا وسره چلیږي یو خو هغه وريز چې تک تور یو هوا پکې بند شي او دا صادق قسم ډوبېږي او سړی سم تنګ شي پکې دا هوا وسره بندېږي هغه خو ټی کوریز نه هغه د سوري یا تکلیف ورکې سره سره کې تنګ شي هله کوینن خوب ته وریز غلا زو خوب دا هغه وریز نه چې تیارم نه جوړي خصه نری وریز یو یخ هوا وسره چلی مثلا نو خپل موسم دوی ته جوړ او بندا دو انزلنا علیکم المن او نازل اول من پتا سبان دی ترنجبین وصل و ملزان ورا تکړی خوراک تیار مینه لري ورا تکړی ملزان ولراته او تور تازه تازه وراتله او الله تعالی دین من کړی چې نن دا خوراک سبا تمګ دی سبا د بل در کوم کنه تازه دا انسان ډیر حریص دی دی براول لګی دی کله کوم چې سبا ته تیار تازه خوراک ملایوي استاد څه کار دی چې نن خوراک سبا ته پرې دی او دی وګړي ذخیره اندوزی کوله او سبا به چې راپاس دی بس خاصه بوی وکړي او الله وی مونږ ورته ویلې قلنا د تحذر دی کلو خوری من طیبات ما رزقناکم دا پاک و خوراکون نا چه من تاسو دا درکلی دی کم پاک و خکل خوراک چه درکو دا تاسو خوری و دوی چکل ناشکری وکلون اللہ فرمائی سپا مونگ بانی خوی ظلمون اکللو اخپل پزان ظلمون اکللو و ما ظلمون او دوی ظلمون اکللو پا مونگ باندی زمون سا نقصانی ون اکللو ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن او دوی پا خپل زانون بانی ظلمون اکول زانمانی ظلم وکړه الله تعالی خپل ځان سره زیاته وکړه لکه رستو راځي ذخیره دوزی سره سره دی یو بل ظلم نه کړی دی 61 آیت کې راځي موسی علیه السلام ته ویل چې لن نصبر علی طعام واحد یره مړه د یو قسم د خوراک مون خور کنه په تیار او ته ملاوي ده نو په قدر یې نه کوید نو یې دا دیر الله زړه د سیم وړ کړو بس مونږ دې دا زمکه دا سبزیانی مبزیانی لگی په کار دی دال مال او دسی وګښ ولا خو له خوند نه خراب شوه چې دا شي نه لګو فلا پیاز میاش دی و نا شکر یو کله په ځان په خپل ظلم ما خو باندې ظلم نه په ما خو ظلم نه ما ته لري شنو ځان را ځان لري په خپل نقصان ور و اذ قلنا ادخلوا هذه القريه داوس دو اول عذاب د پر یو تمهید دی او عذاب چې کوم دی رسو ذکر کیږي دی ورپسې هم سپایت او دلته ول تمهید دی د عذاب مخکې یو عذاب ول ذکر کړه بل عذاب دی او دا عذاب دی په سبب د تبدیل د قول شرعي لکه دی ورپسې آیت کې وي فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم
الله وتيو قول خودو چه دا وای بیا غنوی الله ولا عذاب ور دا واقعی چکم ودا د یوشع علی السلام په زمانه کې راغلی و دوی چکم د موسی علی السلام په زمانه کې د جهاد نه انکار کړو دا واقعې سورته مائده کې راځي ان شاء الله دوی د موسی علی السلام خبره ونه مانه او کوم قوم سره چې د جهاد حکم او قوم ډیر زور اورو ډیر زور اور قوم عمالقه دوی له موږ دغه سره جهاد نشو کولای زموږ مر زور نشته ان فيها قوما جبارين هغه ډیر زور اور قوم دی دغه کلی کې موږ نشو ورکړ موسی علی السلام ورته ګوره ما سره الله وعده کړی دا چې ما سره مرګري شي ورزونو الله فتح راکړي مې یریږي دی و یریږي چې نه جی دغه طاقت سره موږ نشو جنګیدل چې بوزدلی وکړ الله سلوي خکال دوی پریشان او ساتل موسی علیہ السلام ورته اوس ګرځي سلوي خکال ذلیل چې دا بوزدلی او بی غیرتی مو کړل سلوي خکال په میدان کې کی دوی په قید کې پراته په دې دوران سلوي خکال چې موسی علیہ السلام وفات شو هارون علیہ السلام هم وفات شو هغه دنیا نه لاړ ورستو بیا دوی ته بل پیغمبر راغلی یوشع علیہ السلام چې دا قصه به تاسو ته ورستو راشي ان شاء الله اغه دوی ته چرشی ګور جهاد وکړ نبی دوی تیار شوی په هغه زمانه کې داغه په زمانه کې دوی راغله الله رب العالمین هغه علاقه فتح کړه چې علاقه فتح شو نو الله وتعالى د شکرې په تور باندې چې ګور دوه کارونه وکړ دی خار ته ورځي کړه په خو باندې خارونو دروازې په دې دروازه چې ورننه وځي لګد الله شکر ادا کړ یو کار دا وکړي چکله دې دروازې ته ورننه وځي الله ته سجده وکړي سجده وکړي دویم کار دا وکړي چې حطتن وای حطتن دا وی په دین کې معنا د سی ولا کوم چې استغفر الله وای یا الله زمو ګناونه وبا دوی راولګې دا دوان کارونه بدل کړ سجده ونه کړ سجده په ځای باندې په کونه ټو تولې دا ورننه وته الا که ظالمانو تاسو په سجده باندې سجده د الله حکم ولې نه مان او حطتن په ځای باندې سجده حنطتن مړه غنم پکار دي خېټي خبرې کوم مړه اباځي حبه فی شعیره دانی پکار دي وربشه مربشه پکار دي مدا دوی راول کېد د الله د حکم نه فرمانی وکړه داس استغفار پزې د ګناهونو توبې پزې باندې د وړو د خېټي خبرې شروع کړې د غنم نکوه سم باځي خلکو ته دین خبره کې کړه ته د دین خبره وکې وکې مړه وې سیر وړو غم کوه یار ټیټ غم کوه ته دا کمی خبره کې ازمږه ملګری کیسه کوله وای یو کس بل نو یو راغی نسیت یو تا کو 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 دی دی وخت نسیت یو تا و هغه د اخیر چې دا سره ما ته ډیر فکرمن ناس ته راځي خاص سر پوش نن نه بعد به مون زو دسم شروع کیو الله ته توبه مون باسی یو نور بش دی بس سم سره بش مې هغه ته وسات غلې غلې دوه ته خطیر نسیتونه وکړو د شبیر غریب ته چې صد دین یاد او دعوت ما و هغه وته او دی اوس پدې تم نه چې دا سړی خوش بس اثر کوش نه وته وي او امام صدیق خان وي دا قلب دي څنګه دا وي امام صدیق خان قلب دي څنګه دا وي دا راته وای هغه نو تندی له ټاپ پر پچی ما هو ته مازه خراب شو دي سړی ته وختینه لګیا ما د مقیسې ول د قلبي غم کې دی لا وسه چې قلب دي څنګه دا پټې دي څنګه دي پټې خبرې ما ته کاوه کله ما ته دین خبرې بای سره دسی ته مو ته یو سره دی په بل فکر کې تل دی په نور جازونه پاسې لګیا و اله کده دین تراشه د الله د دین د خبرې چې کوم دی واو الله رب العالمین فرمای دوی دا دوان کارونه وان که ظالمان دی قولین بدل کوا عملین بدل ک معذاب می پویرا واس و اذا بعض وقت یقول ندخلوا چې موږ دوی ته ویل ور داخل شي هذه القريه دی خارطه دی خار ته ور داخل شي فقلوا منها مخريد دينا حيث شئتم كم زي كچ استاذ خو خشير غدن پريمانا ځکه خار د سوچ میوي او باغونه پکيو ګرځي په خوراکونه کوي الله په غټ نعمت په دومره غټ خار تا ته الله فتح ک ودخلوا الباب ور داخل شي دی دروازه ته سجدن سجده کوون کی دی ته امر تعبدي وي د خار په دروازه چورنه نوځي الله ته سجده وکړي په خوا مخکنی تاریخونه وګورئ چې څومره خارونه وو دروازې وي په دنیا کې څومره خارونه دي قله بند وو زموږ د پېښور د پخواني تاریخ وګورئ دا چې اوس وي کواټي گیټ سرکی گیټ گنج گیټ ها
دا سمر گیٹونه چی یادی دا خار دین دن نو دا مون خو دا خار نه بار پراتی بیرونی دا خار اصل کی دن نو ای خپل د شپې ټیم هغه ټیم پورې وتا ځان دا رسو چې ته خار ته دن نشې به ودا دروازه بندې دل خپل کسان دی ما اوس په بادي سیوا شوړی راځي په خو به چې سمر خارونه به قانون بداو چې دا قله بند دین خپل فصیل تا او فصیل شهر به وته د خار خپل یو دیوال مضبوط غټ دیوال نو قله بند خارونه به دان دغه شان خارو دروازه و الله ورته فرمایل تاسو دی دروازې ته ور داخل شې سجدن په داسې حال کې چې سجده کوون کی وای الله ته وشي سجده شکر وکړه بل دا د وقول حطتن تاسو وای کلمه د حطتن چې دا وای او دا سجده وکړه نو موږ بسو نغفر لكم ببخنه تاسو ته خطاياكم تاسو د ګناونو الله وجب ته ګناونو معاف وسنزيد المحسنين وخامخا من بزياد کو ثواب د خیر عمل کوم کو شوف چې خیر اعمال کوي په اخلاص الله فرمایي زه به دوی ثواب او اجر سیوا کوم اجر مولا ډیر د دوی پاغي عمل ونه کړل قول شرعي بدل کړل بلا خبر یې وکړل نو الله په عذاب راوست اوس د عذاب تذکره فبدل الذين ظلموا بدل کړه هغه کسانو چې ظلم یې کړی او قولا وینا او وای خسته د غیر الذي غیر دا غنه قیل لهم چې ویل شو ودیتا هغه وینا یې واخسته چې کوم غیر و دا غنه چې دوی ته ویل شو دوی ته ویل شو د الله طرف نه چې حطه وای کنه دوی حطه بس حنطه ویل نونی پکې د ځان نه سی واخلو دین دا معلومیږي چې اقوال شرعیه بدلول دا سبب دی د الله د عذاب ډیر خلک اوس په دې وخت کې اذکار کوي او اذکاری بدل کړي دا مانځنه بعد امامان را لګیږي اللهم انت السلام ومنك السلام تبارکت ربنا وتعاليت وتعاليت په حدیث کې نه راغلی تبارکت ربنا یا ذل جلال والاکرام دا راغلی په بعضې پکې لا نور الفاظ وي حینا ربنا بالسلام یعنی که دا الفاظ پیغمبر نه ورته دغه رنګه بعضي خلک را لګېدلي په درود کې د ځان الفاظ ور زیات کړي هلکه دا د نبی صلی الله علیه وسلم درود ته لپاره پوره نه کتاب کې د ځان نه درودی تاج جوړ کړي او درودی تونه جیناله کو تون جیناله دادی جوړ کړي او د ځان نه بیا نور درودونه جوړ کړي کپنی دي درودونه کولاوه کړي هغه درود وای چې کوم د نبی صلی الله علیه وسلم نه نقل دی دغه رنګه په اذان کې د ځان نه الفاظ یاد کړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اذان د الله اکبر نه شروع فلا اله الا الله باندې ختم او د اذان الصلاه والسلام عليك یا رسول الله وویل بلال رضی الله عنه خدا نه دی ویل عبد الله بن مکتوم رضی الله عنه خدا نه دی ویل دا د نبی صلی الله علیه وسلم مؤذنان ابو محذوره رضی الله عنه د الله د نبی مؤذن دی هغه خدا نه دی ویل ته ځان نه دا اضافه ولې کې په دین کې معلومی کې چې د پیغمبر دین ته پوره نخ کړي یهودو صرف یو نن سیوا کړ الله عذاب تا په کې تو نه ډیر ټکی سیوا کړ تا الله پری تعلم من الله عذاب دلت علماء دا مسئله لیکلی دی د دلال چې شرعي کلمات او شرعي اذکار به نه بدلي څنګه چې په حدیث کې راغلي اقا شان دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته د خوب دعا خودله د خوب په وخت مختلف دعاګان راغلي یو دا دعا د صحیح بخاری کې راغلي او دا بر ټولو نه اخره کې جوړ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دا ټولو نه اخره کې ویل او فرمایلو دا اخره کې وای صحابي ته خودله هغه دعا یې وته خودله چته دا دعا یاد کا چکلو دکیږي نو دا دعا وا اللهم اني اسلمت نفسي اليك ووجهت وجهي اليك وفوضت امري اليك والجأت ظهري اليك رغبه ورهبه اليك لا منجا ولا منجا منك الا اليك امنت بكتابك الذي انزلت وبنبيك الذي ارسلت دا خوب دعا چو دکیږي دا دعا به سبب ته الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمای او د دې دعا غره دو فضیلتونه راغلي ډیر ناشنا زکه دا یاد کې وای دو فضیلتونه ده دی او کدا انسان په دې شپه کې مړ شو په فطرت د اسلام مړ شو په اسلام کې بلل شي خاتمه د فیصل شو ځکه دا دعا ډیره ضروری ده که په دې شپه کې ته مړ شي په خاتمه د مزیدار شو الله نه بيوي په فطرت د اسلام مړ شو او که سبا ژوندې پاتې شې نو سبا به در الله یو خیر درکړي اصبت خيرا خیر ته برسېږي نو که مړ شي هم دې ګټه وکړه او که ژوندې پاتې شې هم دې ګټه وکړه ډیره خوږه دعا نه
نو دعا خو ته ټول ویل خو په اخر کې د الله نبی چې ویل وبنبيك الذي ارسلت بنبي پس رسول ویل وبرسولك الذي ارسلت دي که خبره شته نبی او رسول رسول الله صلى الله عليه وسلم هو نبي مو رسول مو کنه بلکې رسول کې ډیر صفات ده او دي صحابي رسول ویلو د نبی پس د الله نبی ته صلی الله عليه وسلم نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمنا ما تتسوي ما تاتلو وبنبيك الذي ارسلت تا د نبی پس د رسول ولي ویلو نګورا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دومره اجازه نه ورکړي خپل ملګری صحابي ته چې د نبی په ځای یې سووي رسول پتاته او ماته د اجازه کم نه راغی چې په اذکارو کې د ځان نه خپل ذکرونه شامل وا خپل طریقې د ځان نه جوړا وا او د تصوف سلسله د ځان نه جوړا وا د اجازه نه پاتې نشته چې موږ د ځان خپل ذکرونه جوړو او په پوزه کې به ذکر کې او پړه کې به دا چل کې او دې سره به دې تر ته سر را خطا کې دی وګي ته دی بلی وګي ته مخې ته را خطا کې سینې له بزر پور کې او زړه له بزر پور کې دا غب شپ او ذکر پاسان فاس او ذکر دوزربی او ذکر سیزربی او ذکر فلانی دا ټول بی ځای خبرې د دین مزان ساتي دا نه دی ساتي دا گمراهی ته بدعت يهود په دې باندې الله عذاب ورکړي چې یو حرف صرف د نون دای په کې وردن نه نو دی وجنه کومه او تاسو نه ځان نه کلمات وردن نه کو دا ټول دین به ګډ وږي او دی وخت دا بدعات خړی دی نو دین مسلې ځان سره الله فرمای وای خست لوینا غیر دا غنه چې ویلې شو ودیتا نو موږ څه چلو کا فانزلنا نو موږ را نازل ک علی الذین باغ کسانو باندې ظلمو چې ظلم یې کړو رجزا من السما سخ عذاب چې مقرر د اسمان د طرف نه الله فرمای سخ عذاب نه ورک ولی بما كانوا يفسقون په سبب دې چې دینه فرمانی نه کوله نه فرمانی وکړه د الله حکم یې صحیح ونه منل و اذ استسقى موسى لقومه فقل نضرب بعصاك الحجر اوس د تعتم انعام دی په دې باندې د الله رب العالمین انعامات په دې باندې ذکر کړي چې ګوره دوی د اوبو ضرورت ته راغې انسانان دي کنه او دولس قبیلې دي موسی علیه السلام لراغ د اوبو تکلیف دی مونږ هغه الله تزاری پر یا الله زما قوم ته د اوبو ضرورت دی امت الله رب العالمین ورته حکم کوي لاړ شه پامسا باندې دا غټه وه یو غټه او تیار ورغه یا خو یو خاص غټه او یا د غټو نه یو غټه وه نو بس دوه قولونه مفسرین کړي چار غټه دی وه او یو تعالی یو خاص غټ هم خو د شیدغه غټ له گزار ورک چې غټ له گزار او دولس چینې روان شو او د هر قوم دولس قبیلې وکړه هر قوم بیل بیل چیناو بیل بیل ګذرې مجنم پکې ناراضه اله کده د پلانې قوم ګذر دی د پلانې قوم ګذر دی د پلانې قوم ګذر دی راتله ودا غځې نه به وګورل وي دې ستاسو په واکه چې وګ طلب کړلې موسی موسی علی السلام له قومې د خپل قوم د پاره استسقا موسیٰ علیہ السلام کړی دا طلب دوبوی د چانه کړی دی د الله نبی کریم صلی الله علیه وسلم به باران باندې کې د سوکړه به صلات الاستسقاء به کو د الله نبی وګ د باران طلب کولی نبی کریم صلی الله علیه وسلم زاری چاته کړی الله تبه زاری چاته کړی الله تبه کړی دا باندې کې چې چاله مخطور کیو کور به کور به ګرځیو اسو ته وای ها چمچمیر دی او کس شه دی او په ګاډو باندې بوله او په خلکو باندې بوله دا جاهلانه طریقې دي ها دا جاهلانه طریقې دي ټول دي نه مزان سات ته ته شریعت طریقه خو دلی کنه دو رکعاته وو کې ټول خلک به باروزی او امام به مخ کې شي او دو رکعاته وو کې به دعا واړي قلب الرضا وو کې خلکو ته به مخ دا اختر د موږ په شان دو رکعاته دعا به کوي په دعا کې به امام قبلي طرف ته وګرځي به صادر بدل کی د خیو د خیوږي دا طرف به دي غسي طرف واړو د غسي به دي خی طرف تر واړو دي کې به اشاره دي چې الله د حالات بدل کا څوکړه د باران روانه وکړه موسم بدل کړه الله رب العالمین د مؤمنانو دعاګانې قبلای دا د نبی صلی الله علیه وسلم طریقه ده چې خو د استغفار واړه ګناونه توبه وکړه نو الله به باران کړي پیغمبرانو باران د الله نه طلب کړي او به د الله نه غوښتي موسی علیه السلام او به د الله نه غواړي خپل قوم لپاره
فقلنا ان الله يزك وي من وتو يلي فقلنا ده الله قدرت به وس معجزه خد موسى عليه السلام ده معجزه ده پیغمبر په اختیار کې نه لك سن چې ولي ده د ولي په اختیار کې کرامت نه کرامت ګره د ولي اختیار کې نه خان کرامت مساله به ان شاء الله تاسو ته زپ سوره ال عمران کې کوم البته ان شاء الله لګو زه حدکم چې مازغن به کولاو شي ډیر خلک دي خطا کوي د مریم علیه السلام هغه میوه کې بلاغي تذکره کو چې هغه به په موسمه میوه راتللې نه الله فرمای فقلنا انه ذویل موسی علیه السلام ته اضرب هو بعصا کاستاب دی امسا باندې الحجر هغه غټه یو غټه له گزار یا خاص معین غټه و یا یو غټه هوا ګور الله رب العالمین ته حکم کونو غټه له گزار ورک په امسا باندې فانفجرت منه اثنتا عشرت عینا نورا جاری شولی داغینا دولس چینی کرا جاری شولی سم مزیداری برا روانی شولی عجیب خبر ده گرناشنا قدرت ده اللہ دا امسا ده چزمکی پی غرزی خامار و اجدعاتی جولی چه لا سروان چه بیر تا امسایش ام دا امسا ده چه دریاب تیرا خطا کرلا و چه لاری بجولی شو دریاب بیود رولی او چه گٹی و چه تیرا خطا کرلا و بطی روانی شو ناشنا قدرتونی ده اللہ کرن دولس چینی روانی شو قد علی ما پا تحقیق سر پی جاندلو کل اوناسین هر یو اڈلی مشربا هم خپل گودر هر یو اڈلی خپل دو بوزی پی جاندلو دید پارا چی جنگ جگڑو اختلاف نراز منگو تویل کلو خورای وشربو اسکای من رزق اللہ دا رزق دا اللانا ولا تعثو فی الارض او مگر زی پدیز مکا کی مفسدین فساد کون کی دا اللہ این عامات دی وراکس کاک کوئی نا فرمانین مکوئی وراک فسادنا مكوا وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد بل عذاب الذكر كي بسبب تبديل النعم مخي خوي قول بدل كنا لا عذاب ورد وزبي لأن هذا نعمتون ناشكري وكرة نلا بعذاب رأولي دويت خورات ملاوي دمان سلوى تيار چو سره اخر ډډې لګولې او کاروبار د غني خوراک تیار ملګري د څومره غټ نعمت ده الله عبادت کې ذکر کوو د الله بندگی کې وخښ کوو ناشکر شو دی ویلې موسی عليه السلام په دې یو طعام زمون نور صبر نه کیږي بس زړه ته نور مور شو صبر کو او یلا د دعا وواړه چې موږ له دې ځمکه نه سره کوي بس زمیدارۍ تم زړه شوی غدا پلار نکاح غزول خوې په کې بیرته تازه شي وإذ قلتم ما باغ كشتاسو ویلی او دا قانون دی دا زمیدار نه زمیدار چا کړی دا لغین ته پوسو کوي تاسو زمیداری ولا خلق زمیداری کړی هغه کبه په خار کې مروست اوسیږي د سہولت جون دی او چرته چې بدی لار رواني کړه پټی وی نه شه ته ګوري چې په تماشه بشو الله کوئی فصل ګره لګي ورځ به کې پاتې نه ښه فصل سنبالي دوه ولا دی فصل رسی دوه ولا دی کله وی لونه خو شروع دی دی به اسیدا خوند ولا ورکې د دې دا باس د فصلونو او د باغونو د پټو دا ول مزه ورکړ ندی کې ما خوې او چچ چې بس دا یو قسم خوراک نور زم صبر نه کی امنګلا د دې ځمکه نه چې کوم شي نه را ټوکی کی بس هغه پکاره وای قلتم ما باو کې چتا سو ویلو یا موسی ای موسی علیه السلام لن نصبر ای چې موږ نور صبر نشو کولای علی طعام واحد په دې یو قسم خوراک باندې مخکې وتیا شو خوراکونه خود دو یو من بل سلوان دا څنګه ته واحد وي نه د کی اشاره د دین نوع ته دا یو قسم خوراک دی بس دا دو شی نه دی دا یو قسم شنو اند قیو شی دی او فری روزانه فدعو لنا ندعو غل زم د پار ربک د خپل ربنا یخرج لنا چرو باسی زم د پار مما دا حسنا تمیت الارض چرا ټکی دا زم کا جسم کې را ټکی هغه سیز دی مل رو بس دا سې شې دې مم بقلي دا سبزې دې دې زما کنه وقصه ای هو دا بادرنګ دې زما کنه قصه بادرنګ ته موي ترو ته تری بادرنګ وفو می هاو دو دې دې زما کنه او عدس ای هو دا دالو دې زما کنه وګړه دال ني دا شي نه لګو وبصل ای هو دا پیاز دې زما کنه خله خوند خراب شه دا شي نه مونږ په کار دی مصالح سلام ته نسيه ته وګړه مکا وای قال موسى عليه السلام تو فرمائے اتستبدلون الذي
آیا په بدل کې غواړی هغه سیز هو ادنا چې هغه ډېر ښکته دی په درجه کې او په فایده کې ښکته دی بالذی په مقابل د هغه سیز کې هو خیر چې هغه ډېر غوره دی. الله د غوره او ښایسته خوراک درکوي تازه تازه روزانه د مرغانو غوښې خورئ نو ته څه کې اوس په دې دغه باندې چې پیاز هوږي در یادې شو یو بادرنګ در یاد شو تا څه پوهی تاسو او دال در یاد شو دوی ویلې نه نه بس زړه نه صبرېږي زړه مو سره اوچت شوی دی. نو موسی علیه السلام ورته ټیک ده الله ورته حکم کوي اهبطوا مصرا ځئ بس ورځئ بس یو خار طرفته لاړ شئ. خار خو ته ځکه یادوي چې پټیله به بیا په خار کې سامان اخلي کنه ته چې په پټي کې کار کې نو بلچې لګېږي رمبې لګېږي کوداله به لګېږي یو جغ به لګېږي نو دا په کوم ځای کې اخلي خو خار ته به هلته خرڅېږي دا شی نو هلته به په چا جوړې کوم لوار خوله به ورځي نو بیا راوړي بیا په پټي کې کار کې ځي لاړ شي بس چې دا څه غواړي هغه تاسو ته په یو خار کې ملاوېږي. الله فرمایي ذلت او مسکنت پر راغی اه بی تو کس شای مصرانی او خارتا یو آبادای تا فا این لکم پس یقین مشت دیستاسو در پارا ما آغا سا سالتم چی تاسو غواڑای سچی غواڑای غا تاسو تلتا ملائوی و ضربت علیهم الذلہ اوالی شو قدیبانی زلت پا زائرہ کی و رسوائی والمسکنتو او آغا مسکنت من خواری دزلو غریبی مسکنتی تو چی انسان خوی خواری و مخلوق تا محتاج دا قدیبانی را ذلتن پراغ بظاہر ہے کہ زکا زمیدار سڑے چکل زمیدارہ کئی ناغت چاہتا پاکی جامی اور پاک پیزار نشی چوالی بس دا امیشہ دا پارا سی بیکار شان پیزاری ہے زکا بے پٹتا اور گڑی گی اکثر با پخٹ ہوگی گرزی او جامی کسی جامی ہے چاہی با کور کی زن لدہ کڑی مقرر کڑی دا خیرن جامی با چوانتا پٹی کسی کار کو خیرنی گی گیا چکتا با چاہی غم خادیر آگا دسی و مقرر با پاک جامو کی میوید کنی همیشه به بڑی راوالی و بدا خطی به بدی مخم نخدی کلا بدی لا سبانی هم بڑی بڑی راوالی و بدی خبو بان داشتی پا زائره کم دیسی او دا غرنگا دزلو خواری موسی لگی دلی مسکانا دزلو خواری دای چه غمی پا دزلو کی دا کر کلی دا کار چه در گران کار دے کنا دا چه تا دانی او کری و بید آغی با گوڑ پا بکی که و بید آغی نگرانی که و بید اسی بچ موسم دا کی گینو باز وقت باران خنی دی فصل مطلب شو چې باران ونش کله به باران پکاری سره سو کړه در باندې بیا به غم جن مولا سي ته مولا سي لگا دوا وکړه چې باران وش چې زمونږ پسونه خراب نش سم یو غم به تاسو لګیدل یریږي وا چې هغه شو زما دا فصل خراب نه کی ساروی خراب نه کی بل څه نقصان او تاوان رسیږي سیلی توپان وغیرہ رانش نزله اخواری مو سره لګیدل نلا فرمائی گور داشین دی اختیار کړه و باو بغضب من الله دی کی ترقی ده نور دغه خلاصه کې چې د الله په غضب کې خړ شو مخکې خسته حالت کې وسره خ حال د ترقی په تنزل باندې بدل شو و باو دی یختش بغضب من الله په غضب د طرف د الله باندې د الله تر طرف په غضب یختش مطلب دا دی انعامات تی واخستې شو او دا غرنګه هغه خسته تیار خوراک هغه تی واخستې شو خواري او منډې ترلې او بی خوبه کېدل او دا شي نه په ځان باندې را بار کړ په خپل او بل لاره په زړونو کې د دین نه نفرت هم پیدا شو ځکه زمیدار سړی اکثر مانځه تم سم نوز غري په دې لاره چې سړی ځي دی پټو په دې لاره باندې چې ګوري چې د پوله په ولاړ او ډغري وو زر مونږ وکړي مونږ هم سم نه الفاظ مورانی جاړي او اکثر مونږ د پولو په غاړه باندې کوي دا چل وکړي او د الله په غضب باندې انسان اخته شي ذالک بانهم دا په دې وجه چې یقینا دوی کانو یکفرون بآیات الله دوی وو چې کفر یې کوو په آیتونو د الله باندې دا د بني اسرائیلو غټ غټ جرمونه دي چې د الله آیتونه به ته بیانوي دا به نه منل سرکشي په ګډه راوړي بل دا نو یقتلون النبیین دوی به قتل ول پیغمبران بغیر الحق بغیر د جرم شرعینا انبیاء قتل کړي دومره ناکار قوم دی د بنی اسرائیل دا خباستونه بدی کی ول را ذالک بما عصوا دا په دی وجه بنا فرمانی نه کولی وکانو یعتدون او دوی د شریعت د حد نه تجاوز کوونکی زکه یو ګناه د بلی ګناه لپاره
سبب جوړیږي کنه یو جرم چې وکړ بل کې پیدا کیږي د بل نه به بل پیدا کیږي نه فرمانی نه اعتداء کوله نو دغه حتی ورسېده چې کفر بالآیات او قتل الانبیاء وکړو د ظلمونه به کړه ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين دی آیت پوستته مده به ترغیب آیت مقصد څه دی عنوان چې ګوره په نومونو او نسبونو باندې کار نه کیږي په نسبتونو باندې په دې کار نه ستا نسبت یو دین ته کوي چې زه پلانې ډلې والے سو کوئی زه پلانې تنظیم والے زه پلانې یم زه پلانې او ځان لري یو نوم ایښی دی نه زمونږ ډېر خلک به دي زموږ معاشره دي ځان ته وي اهل سنه والجماعه او د سره پکې نه سنتي او نه د صحابه کرامو په لار رواني جماعت ته صحابونه خبره کړې بدعات او شرک پسې روان دي خو نه ده نوم باندې کار نه کیږي زه به وایم ځان ته یو نوم به کېدم او حال لري چې په قرآن او حدیث عمل نه کوم نو په دې نوم خو کار نه کیږي الله رب العالمین مونږ تقاضا د عمل کوي په دې کار نه کیږي ته ځان ته یو خاص نوم کېدې نو يهود به ویل مونږ په حق یو نصارا به ویل مونږ په حق یو صابئین به ویل مونږ په حق یو خپل خپل دعوی کوي الله فرمایي نه څوک په حق دی هغه څوک په حق دی چې من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا عمل او عقیده به دواړه سمعین دا په حق دی اول به ایمان سم کی نو بیا به عمل سم کی عقیده اول دا او عمل ورپسې نو بس بیا تخسر دی ان الذين امنوا يقننا كسان ايمان ولا دي يا اخوتي مراد دي امت صحیح ایمان والا مراد او يا ان الذين امنوا مراد دادا يقننا كسان چ داوی ک دی ایمان زنت مومنا مون مومنان والذين هادوا وكسان يهوديان دي والنصارى نصارى دي والصابئين صابئين دي دا ټول زنت له حق پرستی نسبتونه کوه یهود نصارا دا معلوم دی او روز تو وضاحت نور نور راضی به قران کې دا صابئین سو صابئین چې کوم نو دی د بعض ستورو عبادت کول بعض نو کې د ملائکو عبادت کول او دا غرنګ بعض په کې د سیو چې صرف د قطب ستوري عبادت به کو دی به ویل دی چې یو شی بل شی دی یو زبل زین راخست او ځان خپل یو دین جوړ کړو د ځان دی به ویل او زمون پیغمبر یحیی علیہ السلام نے پیغمبر خو یحیی علیہ السلام او کتاب هم کوم کتاب زمون زبور دی داود علیہ السلام کتاب عبادت د ستور کړه د ملائک ګډ وټ شی را جمع کړه او ځان له خپل یو شی جوړ کړه صابئین صابئین مې متذکر چې دی او دی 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 وای د یو دین او دی دی بل دین ته دی و جنبا رسول الله صلى الله عليه وسلم ته مکه مشرکان صابئین او صحابو ته مثل صابئان دا صابئان ولی وې دوی د پلار نک دین نه واوړې د بابل تر باندې لاړ په دې باندې کار نه کې مې نسبتونه باندې او دا غرنګ په چا باندې یو نوم تپل په حق پرستو نه حق پرستو لنه د په کار چې خبر نه وېری مې یې غدا ام بیو باندې الزامونه لګېدلې پروا یې مسا نلا فرمای دا ټول ډلې چې د دې په دې نسبتونو باندې کار نه کیږي په نومونو باندې بلکې من آمنا هر هغه څوک چې ایمان یې راوړو ایمان شرعي بالله په الله باندې والیوم الاخره په ورځ رستنه باندې الله توحید منی قیامت منی او عمل صالحا او عمل کې د سنت مطابق صالح عمل څه ته وایي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنت مطابق وي چا چې نیک عمل وکړ د وحی مطابق چې هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې وي چې په دې امت کې داخل شول او ایمان په الله او په ورځ رسته نه یو نیک عمل فلهم نور دین پر اجرهم اجر د دوی دی اجرهم من اجر اعمالهم د دوی د عملونو اجر دی عند ربهم پنځ د رب د دوی ولا خوف علیهم او نه وي سیر په دوی باندې ولا هم يحزنون او نه به دوی غم جن کیږي الله بوله جنتونه ورکړي